نن راځو زمونږه په CSS کې ټیکست پراپرټیز باندې کار کوو. صحیح ده چې مطلب تاسو ټیکست ولیکي یا پیراګراف دی ولیکو یا هیډینګز دی ولیکو په دې باندې مختلف د CSS دغه پراپرټیز اپلای کول غواړي نو هغې لپاره موږ نن د همدغې باندې کار کوو. صحیح ده الریډي دا تیار شوي بس همدې باندې کار کوو. ټیک ده نو CSS لینک هر څه تیار دي او نن په ټیکست باندې کار کوو. زه به راشم دلته کې به صرف واخلم ټیکست پراپرټي فور ایگزامپل ما ولیکو ټیکست او د دې کلوزینګ واخله انسایډ د دې به څه ولیکي او په هغې باندې به بیا مونږ کار کوو. ویلکم ټو DIT دا لیکایي ما وکړل او په دې باندې زه مختلف پراپرټیز اپلای کول غواړم. نو هغې دپاره یو څه پراپرټیز دې مونږ ځان ته نوټ کړي چې په دې باندې به کار کوو. ټیک ده ښه نو دلته به اول تاسو راشئ واخلئ ټیکست TEXT ټیکست. نو په دغه ټیکست باندې مونږه سوري ټیکست نه دی فونټ دی دماغ کار نه کوي. فونټ ټیګ ما واخیستو او دلته فونټ ټیګ زه کلوز کوم. صحیح ده داسې کنټرول اس اول وګورئ آوټپوټ چې کار کوي او که نه. په څه نوم باندې سیو کړی ګورم کوم ځای کې سیو دا دی صحیح شاپ CSS فایل و دا پات دغه دا دی ویلکم ټو DIT. ټیک ده اوس باندې زه د دې CSS مختلف پراپرټیز په دې باندې اپلای کوم. زه بلته راشم واخلمه فونټ. صحیح ده ښه په دې سب پراپرټي اپلای کې نو اوس یوه تې وایو. صحیح ده اولنی دی زموږ سره ټیکست الاین زموږ سره پراپرټي ده چې ټیکست به الاین د دې موږ څنګه ټیکست الاین لیفټ غواړي رایټ غواړي سنټر غواړي څه غواړي. زه ته چې ټیکست الاین لیفټ خوا انګلیش ته الریډي صحیح ده رایټ ولیکو کنټرول اس او راشي چیک کا ریفریش ولې لینک نه دی که څنګه کار نه کوي. شاپ CSS ټیک हो गया राइट सेंटर वगैरह ټول شي. صحیح ټیکست الاین بل اپلای کوو ټیکست سنټر ته به پته دی ولګي چې کار کوي کنه سنټر دا لکه ډالنا کنټرول اس and then refresh مطلب دا چې کار یو طرف ته کول غواړي نه ونه شو کو دا په دغه باندې اپلای کو فی څه پیراګراف والم چې صرف فونټ کلر وایټ دی چې څه مسله کېدی شي. ها ټیکست الاین رایټ خو د فی دپاره به زه اول دلته کې واخلم. صحیح ده فی پی ټیګ ما واخیستو ویلکم ټو هیر. اوس دغه دا لیکل چې کوم دي دا به زما سره په سنټر کې راشي رایټ کې او فونټ کې زما خیال څه مسله ورکوي خو ډایرکټ دغه پراپرټي تاسو ډایرکټ دلته هم کولی شئ. ګورم الاین ALIGN الاین از ایکول ټو سنټر چې ډایرکټ دلته کې وکړي دا HTML چې کوم کوډ هغه کې موږ ویلو ورجناب کې کار کوي که نه کوي چې نه کوي بیا یې نه کوي. ښه په دې پیراګراف پوه شولې نو دغه تاسو اپلای کولی شئ. بل دا به دې لرې شي دا پراپرټي ته ضرورت نشته چې کوم صحیح کار کوي باید هغه موږ اپلای کړو. ښه ټیکست الاین وشو. بل پکې دی ټیکست ډیکوریشن ټرانسفارمیشن څنګه غواړي اپر کیس لوور کیس نارملی چې کوم دی هغه سنټینس کیس دی زموږ سره زه ته چې دا اپر کیس ټول چینج کا کنټرول اس کا ریفریش کا ټول اپر کیس ته وختل زم چې نه ټول سمال لیټر ته چینج کا مطلب زه راشم دا به کوم لوور کیس ټیک شو. دا زموږ سره ټیکست ډیکوریشن ریفریش کا دا کا خپل لاته شو پوه شو ور باندې
دا لاین ولا چینج کوم چې دې طرف ته شي اصلي نه دا په کار چې بیا تاسو خامخا کار پې کول بیا به نه هېري چې هلته څه لیکل شوي نه هغه طرف ټیک دی بل دی زموږ سره ټیکس ډیکوریشن انډرلاین غواړي انډرلاین دی بل کوم دی کنټرول ایس کا ټیکس ډیکوریشن انډرلاین ریفریش لاین یې ورپخه ده که د دې لپاره په HTML کې مونږه انډرلاین ټیګ استعمالو لیکل وکړو یو سټارټ او یو کلوز نو هغه انډرلاین کېږي او CSS کې تاسو داسې ډایرکټ هم کولی شئ ټیک ده او بل زموږ سره کومه پراپرټي ده ټیکس ډیکوریشن ټیکس ټرانسفارم هم وشو که نه افر کیس او ټیکس انډنټ انډنټ مطلب دې ته ویلی شي چې دا لیکل ته د لیفټ نه رایټ ته داسې یو څو پیکسل راوړاندې کړي صحیح ده ټیکس انډنټ دا موږ په وړ کې ویلو ښه ټیکس انډنټ څومره پیکسل مثال 30 پیکسلز ځکه الریډي لیکل رایټ سایډ ته دي نو 30 پیکسل به دې طرف ته راوړاندې شي کنټرول ایس and then refresh دا ډیکوریشن ولې چینج کړو ټیکس لاین کې لري کوم ریفریش دی خو ګوره سپیس تخکاری کنه زه لږ زیات کوم چې تاسو پوه شئ که مخکې الریډي هلته وو نو تاسو پرې نه راځئ 60 پیکسلز ریفریش پوه شئ دې ته انډنټ ویلی شي که هغه یو پریګراف وي که یو لاین وي که یو ورډ وي داسې انډنټ ولا تاسو ورکولی شئ مشکل خو نه دی لاړ شه مخکې ښه اوس په همدې کې فردر کار کوو اوس مثال تا ته وایي چې د دې بیکګراوند رنګ زما په کار دی د دې لیکایي صحیح ده یا لیکایي له رنګ په کار دی نو دا به ټول موږ دې ځای نه کوو صحیح ده نو دې له به ورکړو چې کلر ورکړه بلو کنټرول ایس کا and then refresh واخیسته که نه بل ورته ویم چې د ټرانسفورمیشن انډرلاین لوور کیس نه دا به اپر کیس کنټرول ایس and then refresh اپر کیس ته چینج شو پوه شو ورباندې دا زوم کوم ښه بل ورته وایو چې د دې بیکګراوند کلر زما په کار دی ګوره چې څومره هغه ضروري دغه ویلیوز دي که نه ټول تا ته راولي چې د دې لاندې ته کلر لګول غواړې که د دې لاندې ته ایمیجز لګول غواړې ټول کولی شي صحیح ده مخه زوړ پراپرټي دي بار بار تاسو په دې اپلای کولی شي اول به زه کلر اپلای کوم بیکګراوند کلر ریډ کنټرول ایس and then refresh که د دغې کلر په ځای باندې ته تصویر لګول غواړې نو بیکګراوند ایمیج دا به زه لرې کوم دا به زموږ بار بار ریپیټ کېږي ښه بیکګراوند ایمیج URL aa.png دغه نوم وکړه نه کنټرول ایس and then refresh لاندې ور تصویر سره ډېر زیات سیوا دی نو داسې چې ایریا چې څومره غټه وي نه هغونه به تصویر بیا ښکاري او که دلته ولګوو کم ټیګ بیکګراوند سایز کور ګورو چې دغلته فیټ راځي که نه څه ناڅه ګزارې وکړو داسې کولی شي نو دې سره تاسو ډېر ښکلي ډیزاینونه تیارولی شي صحیح ده کوشن پکې شته پوه شو ورباندې مغه پراپرټي به ته بیا هم ولیکم بل څه ټیکس الاین وکړه نه او چې هغه ته ولیکم چې تاسو یاد کړئ دا یاد کړئ بار بار هم د دې ضرورت راځي نو چې تاسو ته یاد چې بیا پکې غلطېږئ نه ټیکس الاین سنټر کنټرول ایس که نو دغه لیکایي به زموږ سره سنټر ته راشي نه سنټر ته پوه شوې نن ستاسو دا کار وشو چې یو پریګراف ما ولیکو په HTML کوډ کې دا پریګراف ما ولیکو او دې په منځ کې چې کوم ټیکسټ دي په دې باندې ما مختلف سټایل چې کوم دی هغه اپلای کړل د CSS د لارې نه چې په هغې کې اولنی د ټیکسټ الاین زه غواړم چې دغه لیکل سنټر ته راولم نو ټیکسټ الاین دې دپاره استعمالیږي کو ټیکسټ ټرانسفورمیشن غواړئ ټرانسفارم یا ټرانسفورمیشن یعنې دا لیکل غټ حروف ته چینج کړئ وړو ته چینج کړئ ټیکسټ ډیکوریشن دا چې دې له ته کوم ډیکوریشن ورکړئ انډرلاین یې غواړئ نور هم شته انډرلاین ډېر دي داسې نور هم شته ټیکسټ انډنټ چې دا لیکل د
انډنټ ته څومره ورکول غواړئ د لیفټ نه رایټ ته باید دا لیکل زموږ سره څومره راوړاندې شي. خو وګورئ دا فاصلې ته ټیکس انډنټ ویلی شي. دا چې کوم ښکاري ټیک شو دا ټیکس انډنټ ویلی شي. او بله دې زموږ سره کلر دا کم لیکئ چې پیراګراف ما لیکلی زموږ چې د دې بیکګراونډ ته رنګ بلو ورکړه او نو هغې دپاره موږ د دې نه کار اخلو. بل زموږ سره بیکګراونډ ایمیج کوته وی چې د کلر په ځای باندې زه تصویر لګول غواړم نو بیکګراونډ ایمیج URL تصویر چې کوم نوم یې هغه به راواخلي بیکګراونډ ایمیج به ولګي. د چا بیکګراونډ د دې ویلکم ټو هیر په نوم باندې چې کوم ټیکسټ دی د دې بیکګراونډ ټیکسټ به دا راځي. او بل دی بیکګراونډ سایز نو دا کم تصویر چې ما ولګو دغه تصویر مکمل نه ښکارېدو نو ما ورته ولیکل چې بیکګراونډ سایز کا او کور کا د څومره ایریا ده په دې کې دا برابر کا صحیح ده فټ کړل دا نو دغه کار زموږ په CSS کې وشو. اوس کوم دا پراپرټي تاسو راشئ یو بل ته راواړوئ. ما ولیکو H1 ټیک شو H1 ما ولیکو خو مخکې دې نه چې زه سټارټ والم باید دلته کې په HTML کوډ کې زه H1 واخلم. که داسې نه چې دا صرف په پیراګراف کې کار کوي په نورو کې نه کوي. دا ما ولیکو زه غواړم چې دغه سیم څونه پوړي ما ولیکو هغه ټول زه په دې H1 باندې اپلای کوم. نو تاسو به څه چل وکئ دلته به واخلئ H1 همدغه سیم کوډ کاپي کوم ښه ټول څه به کار کوي څه به نه کوي ځکه دلته موږ بار بار ریپیټ کړی هم کلر لګولی دی هم تصویر لګولی دواړه خو کار نشي کولی ټایم به یو ښکاري. بس تاسو ته ښیم چې لکه دا په دې لپاره هم کار کوي. کنټرول ایس که او اوس راشه دا ریفریش که اول خو کار نه کوي. وګورو چې H1 هم H1 دی صحیح دی بیا اول که باید مونږ د سیو کړی وای چې دغه راځي که نه نو مخکې دې ته ضرورت نه اول چې دا لیکل ماته په سکرین شو شي نو هغه به دا کار به زه کوم. کنټرول ایس ریفریش ویلکم ټو کمپیوټر ګوره هر څه راغلی اپلای شو پوه شو ورباندې داسې دا نور هم شي تاسو